د خدای په نامه السلام علیکم ګرانو زده کوونکو څنګه ان شاء الله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ ګرانو زده کوونکو تیر درس کې مونږ د اتومي نمبر او د کتلې نمبر په اړه وویل او مثالونه یې هم مونږ کار وکړو ما تاسو ته کورنۍ دنده درکړې وو هیله مند یم چې خپلې کورنۍ دنده ترسره کړې وي ګرانو زده کوونکو نننۍ موضوع چې مونږ وایو هغه د الکترونیک قشرونه په اړه چې په پنځمه پاڼه کې وو او څوم جلسه الوست ده څلورم ګرانو زده کوونکو الکترونی قشرونه په اړه وایو څرنګه چې تاسو پوهیږئ الکترونه په کوم ځای کې موقعیت لري تر اوسه مونږ د هستې په اړه وویل چې په هغه کې نیوټرون او پروتون موجود دي نو اوس د الکترونی قشرونه په اړه وایو چې په هغه کې الکترونونه موجود دي ګرانو زده کوونکو دلته یو فرمول ده او ټولو نه مخکې مونږ د انرژي سوې په اړه وایو چې تاسو په کتاب کې نه ده نو حتما دا نوټ کړئ د انرژي سویې ګرانو زده کوونکو انرژي سویې دوه رقم دي یو فرعي ده او بل اصلي دا اصلي او دا هم فرعي ده فرعي چې دا څلور دلته ولیکم څلور دانې او دا هم اووه دانې چې دا د کوم توري په واسطه ښودل کیږي د کې نه شروع کې ال ام ان او پي کیو څو دانې شو یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه مونږ اووه اصلي قشرونه یا هم انرژي سویې لرو او په فرعي کې فرعي دلته عین فرعي کې مونږ څلور دانې چې د اس پي ډي اف په واسطه ښودل کیږي نو نننۍ موضوع مونږ د اصلي په اړه وایو یعنې فرعي بیا انشاءالله تیر درسونو کې مونږ وایو نو نن مونږ باید د اصلي په اړه پوه شو څرنګه چې ګرانو زده کوونکو تاسو پوهیږئ دا څه ده دا یو هسته ده چې په هغه کې کوم کوم شیان موجود دي پروتون او نیوترون او په بیا دلته دا قشرونه دي چې یو دوه درې څلور پنځه شپږ دا هم اووه چې مونږ وویل دا په کوم تورو دا کې په واسطه ال ام ان او پي کیو په واسطه ښودل کیږي چې دا اولنی قشر دا دویم دی دا دریم څلورم پنځم شپږم دا هم اووم چې دا کوم صفحه کې ده دا اضافي معلومات ده زیاتي معلومات چې په اتم صفحه کې ده نو دا دلته ښودل شوی دا هم د دې لپاره ما دلته کار وکړ اوس اصلي موضوع ته راځو چې هغه الکترونی قشرونه ده دا پاکوم ګرانو زده کوونکو څرنګه چې تاسو پوهیږئ الکترونونه په مدارونو کې یا قشرونو کې موجود دي او دا ټول الکترونونه چې په مدارونو کې داسې څرخیږي هغوی ټول یو رقم انرژي نه لري یعنې د هغوی انرژي فرق کوي نو فرمولې څه ده زائد مساوي دوه ان مربع دا فرمول ده چې مونږ امغه سویه پیدا کوو یا د یو مدار انرژي سوی مونږ پیدا کوو دا ان چې دا مختلف عدد یا قیمتونه اخلي چې د یو نه شروع دوه درې څلور تر یعنی د دې نه زیات دا اخلي اوس چې مونږ دا مثلا دا ان کله چې یو وي نو اولنی مدار ده کله چې دوه وي دویم مدار درې دا درې یعنی دریم مدار څلورم مدار همداسې بیا پورته ځي نو دلته مثلا زائد مساوي که مونږ ان د ان په ځای یو وضع کړو نو دوه ضرب یو دا د ضرب علامه ده کولی شو داسې یا هم یوازې ټکې کېدو هماغه ضرب علامه نو د دې څومره کېږي زائد مساوي دوه خپله یو مربع بیرته یو نو زائد مساوي ده په دوه اوس د دې مثال کاروم مثلا هایدروجن یا هیلیوم د مثال په توګه هیلیوم چې د هیلیوم سمبول څه ده اچ ای او د دې اتومي نمبر دوه ده نو دلته وګورئ
پروتون او نیوترون دا څه شو هسته شو اوس د دې مدار تاسو کولی شئ دا څه پوره یا یوازې نیمایي امول کې دا مدار موږ ته راښایي نو وګورئ په دې کې زائد مساوي څو ده دوه ده نو دا هیلیوم ده دلته موږ دا الکترونونه نو دا څه شو کله چې زائد یا ان مساوي یو وي نو زائد څو کیږي دوه کیږي یعنې الکترونونه په اول مدار کې څومره ده دوه دانې مثلا اوس که موږ دا ان دوه ونیسو نو څو کیږي همداسې بل مثال مثلا تاسو کولی شئ هایدروجن واخلئ چې د هغه اتومي نمبر یو ده اوس که موږ زائد مساوی ان دوه ونیسو دوه ضرب دوه مربع نو زائد مساوی دوه ضرب دوه ضرب دوه څو کیږي څلور نو زائد مساوی اته نو د دې مثال مثلا دلته څه نیولې ده اکسیجن چې د هغه اتومي نمبر څو ده اتومي نمبر اته ده اکسیجن په او ښودل کیږي اتومي نمبر هم اته ده نو پروتون او نیوترون دا خو هسته شو نو دا خو اولنی مدار نه ده دا موږ وویل کله چې یو وي اول مدار ده نو اوس دوه نو یو مدار لري دویم ته هم راځو نو وګورئ ګرانو زده کوونکو موږ وویل چې په اول مدار کې دوه کله چې موږ کار وکړو نو دو د په اول مدار کې د دوه نه نور الکترونونه نه ځایږي یعنی دا وړتیا نه لري یا موږ نشو کولی دا قانون نه ده یعنی یا خو د دوه نه کم وي یا د هغه نه پورته نه ځایږي موږ باید دوه الکترون ولرو یا د دوه نه کم یعنی یو دانه ولرو درې دانې موږ نشو کولی چې په لومړی مدار کې ځای په ځای کړو نو وګورئ دا اته دانه ده نو په اولنی مدار کې څومره ځای په ځای کیږي دوه دا اته نه چې دوه لاشي څو پاتې کیږي شپږ نور پاتې کیږي چې هغه کوم ځای کې ځای په ځای کوو دا دویم کې یو دوه درې څلور پنځه او دا هم شپږ نو دا د څه شي مثال ده دا د اکسیجن مثال ده که تاسو غواړئ داسې دا تکمیلولی شي او الکترونونه هم کولی شي دلته دلته یعنې داسې پراګنده هم ولیکئ مشکل نشته نو ګرانو زده کوونکو په اول مدار کې یوازې دوه الکترون موږ حق لرو چې ولیکو او په دویم مدار کې اته د اته نه کم وي مشکل نشته مګر باید د اته نه زیات ونه لیکو ځکه چې بیا دا قانون نه ده غلط راځي مثلا ان که درې وي نو څه لیکو دا دویم مثال اوس که ان درې وي نو زائد مساوي ده دوه دلته د ان په ځای درې ولیکو ضرب درې مربع نو زائد مساوي ده دوه خپله ضرب درې ضرب درې نه زائد مساوي ده اتلس یعنی دریم مدار کې موږ څومره الکترون ځای په ځای کولی شو اتلس په لومړی مدار کې دوه په دویم کې اته په دریم کې اتلس که موږ څلور ونیسو بیا دوه دیرش کیږي یعنی هر څومره چې دلته راځي هماغه پورتنی یعنی ماکزیمم د دغه نه ځای زیات ځای په ځای کولی نشو نو د دې مثال مثلا د څه په کتاب کې سودیم لیکل شوی ده چې د هغه سمبول څه ده سودیم یوولس نو دا څه رقم موږ رسم کوو پروتون او نیوترون دا هسته شو اوس دا څوم مدر ده دریم مدر ځکه چې موږ درې ولیکل دلته نو یو دوه درې په لومړی مدار کې موږ څو الکترون حق لرو دوه په دویم کې څو حق لرو اته یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه یو دوه درې څلور نه دا اضافه ده ځکه چې دې سره باید موږ دې نه بیا ډېر حق نه لرو نو اته دل دانه دلته او دوام دلته څو کیږي لس کیږي نو یو دانه پاتې کیږي چې دریم مدار ته ځي نو دا هم
کله چې مدار دریم وي داسې مثال لري. ګرانو زده کوونکو، دلته یو بل مثال هم ده چې د مګنیزیم دا تاسو خپله کار وکړئ، ځکه چې ما یو مثال کار وکړ اوس پوه شوی. نو تاسو کولی شئ دا نور خپله کار وکړئ. ګرانو زده کوونکو، دا و د الکترونی قشرونه په اړه چې موږ وویل، دا چې دا عمومي فرمول ده د ټولو لپاره. کله چې ان مساوي یو وي نو اولنی مدار، کله چې ان مساوي دوه وي دویم مدار، یعنی دې پورې اړه لري. که دلته پنځه وي ان موږ پنځه واخلو، یعنی پنځم مدار همداسې پورته ځو. ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې نننۍ موضوع نه مو څه زده کړي وي، او تاسو کورنۍ دنده دا ده چې هغه مثالونه چې تاسو په کتاب کې دوه دوه مثال کار شوی، ما یو مثال کار وکړ، هغه نور تاسو خپله کار وکړئ. که نننۍ درس کې ستونزې لري، تاسو کولی شئ کومنټ کې موږ سره شریک کړئ، یا هم کوم نظریات، انتقاد، پیشنهاد لري کولی شئ موږ سره شریک کړئ. ګرانو زده کوونکو، د ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره چینل لایک او سبسکرایب کړئ، او که غواړئ د کتاب پی ډي ایف ترلاسه کړئ، د همدې ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجوده ده، هماغه ځای نه ډاونلوډ کړئ. تر بله جلسې ښه وخت ولرئ. خدای په امان.